وای دا تا خټول خيسته خيسته خو د سترګو نه دزار شم دا تا خټول خيسته خيسته خو د سترګو نه دزار شم ساده مخ په ملکیت کې خو د سترګو بچای دا وای ته خپل ځان د غم مریزه د جهان د غم تر خپل ځان د غم مریزه د جهان د غم وای مرجان استا ثواب زما ګناه ته چرته رسې وای مرجان ان بدل درشي د زماره تور سترګو ارمان بدل درشي د زماره تور سترګو او جهانان ته د شنو سترګو نشيلي دلی نه دی چې دل راغله سبا ته مته مکو خپل به وفاده وفاته مته مکو هاي هاي او خپل پس د نازونه ولم مال استاد پلار د کور نه راضي او زه غریب خزان له مزدوري کوم مال د سرکار د کور نه راضي هاي هاي او شوند شربت کراله راکا او زه دوبي په سفر زم ته گیبه شمه خور پختون ولست سلامونه کوم دم پالنیم نړی نړی مننه کوم ستا پر وجود لګیدل یار پر هر نه لګی د چار صدی سوات مردان او د خیبر نه لګی کورونه ورانشه چې کابل څوک په خور رانوي چې څوک زما او څوک د ستا د زړګي سر رانوي دې شعرونو ردې مطلب دا دی کنه مونږ وای چې لګوه هاندو لګړی خوشاله شي نن سبا خلک خپل ځان نشي ساتلی په دې مهنګایي په دور کې لا دومره ډېر بچي ساتل دا خو دا خو ډېر ګران کار دی نو پلیز چې د سره ور دیږي الحمد لله کاشف فلفل فاونډیشن د غفری ما شومان چې د یو پلار درې ځامن دلته موږ سری دي کاشف فلفل فاونډیشن کې روشت کړم دي الحمد لله روپې هم نه دا غسته نه ما سره څوک هیلپ کې نه سره څوک تاوان کې مطلب دي سي اي سي پولیس ډپارټمنټ زیات هم الحمد لله کاشف فلفل فاونډیشن راوته دې په یو سوچ باندې دا خلکو سره به هم ودرېږي زه چا نه غواړم نه بای صرف د مال دومره لیکل راګي بای چې زه جنو استروټ باندې یا مطلب کارخانو کې څومره پراته دي دا ټول روشت کما او د دې خدمت زغ په لوګم منم جو اورسیز برا سره ولاړ دي منم مسافر برا سره ولاړ دي خو خپل ګوره دی حکومت نه ډیره زیات ګل کوم بای کم سے کم چې دی مال ډاډ راګي دا به شومان ما روشت کړ دي پوری چې افغانستان ورکه ما شوم راجو چې پاکستان نه میوچت کو افغانستان ته مور سوالو بای خیر ولې مال ناراضی یار کم سے کم ڈاٹ رات را گئی شمونگا ہم کارو کو الحمد للہ جس نے ہم دپلار دری زامن روجت کری دی دیو پلار ہم دو زامن روجت کری دی ہم دغه زم کوشش ته شمونگا نورم دغه زوانا روجت کو او دین شیو نے اوساتو نشہ زے گر اللہ کا تھانے 100 روپے خرچ کاش پر پر روپے ہم نسل اشتیا ہوا یو روپے ہم نہ درو بنو گو درو کو گناہ دا درو نے ہم سجی دشا درو جن انسان دا اللہ ہم بدی شو انسان ہم بدی شی اشتیا بوی نے نے اگر سجی روپے ہم سابل روڈ سشو تمام کے شبچے کاش پر پر فاؤنڈیشن سمرا پیسے تا نہ گستے یو روپے ها دا دې سکیږي دا مې رور دي زه به دروغ نه يم چرته ماما کاکا زوی دي نه رور چرته ملګری دي نه یار دوست دي نه رور مې سرجي رور دي ستاپل نه سونه ډیمانډ کړو ډیر سر روپے ته اگست وي ستاپل نه جی نه جی یو روپے هم نه اگست جی ګرانو ګتون کو سه بار بار ویم الحمدلله کاشف فلفل فاونډیشن یو سوچ دی او دا سوچ به ان شاء الله موږ ټول مردغه سره برقرار ساتو وای قربان ته څنګه خیم شکر استاس دواګانی دی بس دلتم زندگی خروانه خ پنځه وخت مونږ کو پکې تاجد مونږ پکې کو دولس رکاتا او روټی پټې ملاویږي چې پټې ملاویږي تربيت خسته خسته ملاویږي سر جی تاجد او اشراق مونږ کې کنه او جی مطلب دا وټه مونږ وټه مونږ شو سر جی پیسې دا ناګه سړي کنه کاشف یو ټور یو روپې عمران نه دا غسې سر جی صرف بلاشتاله کړه دې کنه نا زما رور موبایل رور مې مو او دا دې دې چې بل رور مې راوالم ان شاء الله او زما ردوان رونو لاش کمپلیټ شو زما ملاش کمپلیټ ته شو پنځه وخت مونږ گزاره پکې جوړ شوم او بار په نشه کې مختلف ومن ان شاء الله دم کوشش چې مور په لار خکه د عزت بکوم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ژوند کې هغه ټایم د کار شي سړی چې د انسانيت په کار شي سړی ګران کو دونکو کاشف فلفل فاونډیشن یو سوچ دی چې غریب یتیم بیوه شو به کور خلکو لپاره پکې کوشتای هر ظلم زیاتی جوش کاشف فلفل فاونډیشن ورزي کاغه شی مې زیو کاغه هر څوک دی بای کاغه معاشریا کاسه ان شاء الله کاشف فلفل فاونډیشن ورزي او دقیقه کې با لبیک نار کوي لاست میسج جی جی قربان شیر خو بردن اورم ډاله کوي
لګورا شوز به یاره مارجان مونږ جړی وای مارجان مم لګوم خان دی خو خی او څه شو اول بورته یو شیر زما یو ځوان وای جون قبیله تا نه وینم مړ به عمر کده خفغان وینم مړ به پجون کی خو می ولال سترګی دی رزق کده خان وینم مړ به ز پمین کله کا کی د ساتمه ز ک به ایمان وینم مړ به هی هی حد دی جی استا ګلابی خو له خندا ډکدا استا ګلابی خو له خندا ډکدا لمن د وخت نه زما ډکدا وی پتا مې نیم ستا سنټر ته راځم کینی سنټر نه دنیا ډکدا وای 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 ارشان راشه دی وای دی کم شعر وای د پیښور پختون ولست سلامونه کوم دم پالنې نړۍ نړۍ مننه کوم ستا پر وجود لګیدل یار پر هر نه لګې د چار صدې سوات مردان او د خیبر نه لګې کورونه وران چې کابل څوک پیښور رانوي چې څوک زما او څوک د ستا د زړګي سره رانوي ماشاءالله مرجانا مقابله کې کاشف فلفل فاونډیشن سره مقابله کې ما در مال خوش ایرونه نه یو پورته وې منو او سترګي چې د سترګو نه د سترګو سره سترګي شي هاي هاي نو سترګي به د سترګو نه د سترګو هيا سوا اخلي او سترګي راته سترګي د چا سترګي سترګي نخ کاری او سترګي هغه سترګي چې ماته جنگولې دي وای وای ماجو ماجو راشه بچي قربان ډاله دی ګورا ټول د ملي محبت او دا ور لپته دي چې ناکام عاشق موږ سره هم ولاړ دي قربان ډاله کې ورته وي ته د مخته پټولو کوشش مکړه هاي هاي ته د مخته پټولو کوشش مکړه چې ته دېری کې زبستر کې پټوم ورکا جواب وا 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 جواب شته کنه بس وا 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 وای وای دغه وای دا ته ټول خيسته خيسته خود سترګونه دي زار شم دا ته ټول خيسته خيسته خود سترګونه دي زار شم ساده مخ په ملکیت کې خود سترګو بچای دا وي ته د خپل ځان دغه مریزه د جهان دغه ما تر خپل ځان دغه مریزه د جهان دغه ما وی مرجان استا ثواب زما ګنا ته چرته رسې وای وای مرجان ارمان بدل درشي دا زما له تور سترګو ارمان بدل درشي دا زما له تور سترګو او جانانه ته د شنو سترګو نشیلی دلی نه دی وای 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 وینن مې شراب په ځستا شوند دړاو شو وینن مې شراب په ځستا شوند دړاو شو دا شز بګه وکنه دا واپس واخل رورا دا شراب پر خپل سب چیز وای وینن چې دل راغله سبا ته مته مکو خپل به وفای د وفات مته مکو هاي هاي او وای خپل یې پس د نن نازونه وړم مال استاد پلار د کور نه راضی او زه غریب خزان له مزدوري کوم مال د سرکار د کور نه راضی هاي هاي مار په شوند شربت کړه راګه وای قربان وای لخو لخو یار لا سونو پړه کوي کنه وای زره دوبای په سفر زم ته کې بشما هاي دا بیا وای مرجان دا بیا وای ها وې شوند شربت کړه راکا او زه دوبۍ په سفر زم ته کې بشما او سترګي به دیو باسم کسترګو ته چوکا تلومې ټولمینه د دې سترګو سره کړي دا بس من زنور نه منی رشي وې دغه وې تا چې د رقیب سره پټال باندې ځنګل ما د دې رقاله د بمبی لاندې لامبل وای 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 وې زړګي کار بدر لو ګورم اے زړګي کار بدر لو ګورم وې سم شګن یار بدر لو ګورم وې څنګه چې مال ټکرا کړی دا یو خمار بدر لو ګورم هی هی یو خمار بدر لو ګورم الله دې خیر وکړي وای وای ماجدا تس د دې شعرونو ردی مطلب دا دی کنه مونږ وای چې لګو خاندو لګړی خوشاله شي پوش وکنه د لکه دا کاشف پیل پیر چې کوم دی ینګ الګ تی ینګ ځوان الګ تی په کم عمر کې راوته دی کنه په 10 تاو د بچت ځان په بار به ستاسو روزګار کوو چې دای کول نو د وسته یو خبر وکړه د ډیر زیات خفشم دا درې روریان دي درې روریان درې ورو د چکم دی فری اف کاست یو روپۍ ته نه دا غستی او د الله د رضا لپاره لکه وس امیر صاحب خبرو کې کوړ ته لم راشن دی لګي پوش وکنه نو لکه زره دغه خبره نه کوم زستی بدار د چي حکومتي وقیات کو کنه د حکومت کو ډیر زیات حق دی ځکه چې دا د حکومت بچي دی په کار دا چې حکومت د سر خامه خاور دی کی خامه خا د زما یو ریکوست یو دغه دی کزه په دې فیلډ کې زما فیلډ ته نه ګوري زما دی خبرې ته دی ګوري چې دا د پردی بچي دی چې کم دی د خمه خاکي سبب دی خوشي سبب دې دغه شي او بل دا چې سبب دې معاشره کې خو وخت لري حکومت له فائدہ ورکې نو په کار دې پلیز حکومت د سر لک شانتي مدد وکي لک شانتي وسره ور ديږي لک شانتي وسره ملا تر شي حکومت نو دې غریب ته به ډاډ ملاو شي دې به خوشاله شي چې د ما سره سو کولار دې نو دې به بیا دې کار له نورم ترقی بلکې دا اوس خبرو کې زو د کارخانو پوری ګرځم چې سونه پاوډر یان دې را چوتوم نو پلیز دې دونه دغه کړې نو تاسو سره حکومت ته آی جی ته ډی جی ته دته ما خواست نشه د ما وزیر اعظم ته خواسته کم چې دا وزیر اعظم دې وزیر اعلی دې غوته زما خواسته چې غوته د سره ور دیږي پلیز زګه چې دا وینه پردی بچی دی خیلاری تر دا په مخ کې سونه نورونه دی درې ټایم دوی ته خوراکونه ملایږي غوخي چرګان درسه په دې مهنګای په دور کې دوی ته دا هرڅه ملایږي راشه دې مهنګای دور کې
زه په داسې فیلډ کې یم چې بهر لاړ شم په هوټل کې یو پلیټ سالن خورم یو روټۍ به سره خورم زما نه 500 روپۍ ویلي په دې مهنګایي کې چې کوم دی دا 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 ورا او دا دا غوړي او دا چینی دا هر څه څونه ګران دي او دی چې کوم دی دا دا تاوانونه کوي نو پلیز زه سره حکومت ته پکار شي ده سره وردي دې ځای کرایانې ورکوي خرچې ورکوي هر څه کوي نن سبا خلک خپل ځان نشي ساتلی په دې مهنګایۍ په دور کې لا دومره ډېر بچي ساتل دا خو ډېر ګران کار دی نو پلیز چې ده سره وردېږي ډېره مننه ډېره مننه امیر صاحب اخره کې بجی زه یو خبر وکم چې الله دې د کاشف په ژوند کې برکت واشي ډېر یو قدردان مرګری دی دا زه چې دلته بار بار راځم دا شی میل دا اکټران دا ګلوکاران چونکې دې سره زما تعلق دی دا چې دومره لرې نه زه بار بار دلته راځم صرف د ده د مینې په وجه راځم چې دا ډېر قدردان دی او په دې باره کې به د خاطر زه یو شعر اخیره کې ووایم د ده د مینې په وجه باندې د خاطر یو شعر دی دا ځکه زه راځم خاطر وی وی په مات کنډول کې په ساده اخلاص اوبه راکا په مات کنډول کې په اخلاص ساده اوبه راکا خاطر موږ د یار تالی ته نه تندی ته ګورو قربان خوشحاله شي امیر صاحب ته یو وار بیا لاسونه اوبه راکا یار مارجان دپاره مو پړه کوي لاسونه یار ډېره مننه خوشحاله اوسې پښتنو یو جهان مننه الحمدلله مرجان چې او شی میل دی خو سوچ بھائی ډېر ښه سوچ دی ځکه انسانیت دپاره سوچ کو دلته راغو یو پیغام ورکوي او بیا هم موږ فخر ویاړ کوو په امیر صاحب باندې الله دې ورله عمر ورکړي وحید امیر صاحب باندې چې ډېر خلکو ما دې کار وکړو که هغه شی میل والي او که هغه اکتران واخلي او هغه نشیان واخلي الحمدلله دې پکې ډېر غټ کردار دی ان شاء الله دعاګانې به ورته هم کوو چې الله ورله ژوند عمر ورکړي مرجان ته به هم دعاګانې کوو او موږ هم دغه ان شاء الله دغه خواش حکومت ته هم چې را دې شار انفارمیشن دوکې انکوائری دوکې معلومات کې باوجود د خپل پیشن راولې کغه حکومت ته کغه زما کشر مشر دی جی قربان خبر ورته سرکاري نوکری د ما د 12 جنوري باندې تاریخ ته دوا کو چې خپل پاک زما د نوکری مو کی وای د مارجان په 12 جنوري باندې تاریخ ته پېښور های کورټ کې ټول پښتنو ته چې څومره زما کتون کې دي څومره خوانده باندې څومره پښتانه دي او که څومره زما د غازیان نورجان دي ټول ورته دعا کوي صحیح ده پروګرام تاسو ته کوم دلتا دلته بدل اسپیشل پروگرام دی ګونه براړم د چاول غټ پروگرام بدل کوم یو جهان مننه کوم ګاټیک نمبر دا کاشف فل فاونډیشن نمبر بالکل راتلی شي انفارمیشن انکوایری معلومات کې وښو تاسو خپل پینشن راوستې شي جوړ کا ټرند کاری سړي